الحديث مناظر ملة إسلامية نړیوال اسلامي جامعه مدرس او شيخ قدر من جامع المعقول والمنقول قاطع الشرك والبدعة حضرت علامة مولانا محمد حكيم مزدلفة سيد دريس خود التشريف راولي حاضرين وسامعين تحفلا علم وين ووري تكبير تكبير زندباد علماء الحق بلدي ويد علماء دخمنان الحمد لله الذي يبدع الأخلاق والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. طول درود شریف ہوا ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. معزز قدردان خلق خپدی چې په کلیم کې مو مدرسه ده او نن د قرآن کریم ختم ده. الله جل جلاله مو نورم قدردان کا خو درود شریف مو په شوق نه وي. درود شریف ہوا ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل علیہ. دا درود شریف میں دربانے زکوئے چې دا ستاسو ناست عبادت تے دا اللہ جل جلالہ دا کتاب دا عزت پا خاطر ناست یئی او دا اللہ دا دین خبر یو رئی نو ناستمو عبادت تے. عبادت کی شرط دا دے چی دی کی درود شریف دی نیویلے اللہ نا قبلی کله چې مجلس تلاړی یو ناتخان نات شریف وائی تاسو اورئی نو درود شریف وائی زکا نات اوریدلم سنت تی در رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم. کلچ یو عالم تقریر کو نو درود شریف وائی زکا دا عالم ناستا دا عالم دا خبر توریدل دا عبادت تے. عبادت کی شرط دا دے چی درود شریف بوائی. معززو واو والا بس تے دمر ڈیرا گرمی ندا
دا خو کابل له گزاره کیږي. معززو زمانه مخکمو د علماونا خوږی او خسته خبره واورید. رستبم ان شاء الله العزیز د علماونا خسته خبره اورئ. زخپلا تجربم نلرم او دسی مولام نیم، خود دی علماء داغا دعاگانو د شفقت برکت تے کل کل مزڑور کی خلقو تازه و خبر او کم دیر خبرم نا. اللہ دی د علماء د محبت او د شفقت لاسونه منګ او تاسو نه لری کوي. نن ز تاسو ته صرف یو خبره کوم لګي سپړم چې په پوي شي. معزز نن د الله د کتاب مجلس کې راجم بل غرض مو نه ده. دا بچی دا ګلان چې در تخکاری دا انجینیران ندی، دا ډاکټران ندی، دا کمبل دکتورې نه دا غسته. دا الله د عظیم کتاب حفظ کړه او هغه یاد کړه ده. منګ او تاسو دې مجلس کې راجم یو نو د الله د کتاب مشهور نمونه درې. یو نومه ده کلام الله، دویم نومه ده قرآن الله، دریم نومه ده کتاب الله. دا دری نمونه زدکای کئی باند در نچا پختن اوکڑا دستار بندی تلاړوي کوم شی مزدکو چې بیا ورته ویلې شي نن می داس دکو. زخپل چې جلسه ته راځم دې ټوله جلسه کې فکر کوم چې یو ټکی خو بدن سره وی سي کنه. د عالم تقریر په فکر اورم، د ناتخان نات په فکر اورم، یو نقطه ځان لپاره ګورم چې دا راتګ او سفر می ضایع نشي. معززو تاسو د مجلس نه یو خبر ځان سره وړي چې د اسلام او د دین معلومات موډیر شي. مشهور نمونه د قرآن کریم درې دي، درې واړه قرآن کریم کې ذکر دي. کلام الله، قرآن الله، کتاب الله. د اولم تعلق د اللوح المحفوظ سره ده. مخکې د دینا چې الله خپل کتاب نازل کی د الله پاک د علم موافق یا تختوا تختیت عربی کې لوح وای. دا قرآن کریم په هغه تخته لیکل شوی. دا تخته د سينوا چې دی باندې به باد لګېدو، په دې به ګردونه لګېدو،
پدې بیا داسو خلکو لاسونه وهل دا به د حیوانانو لاس کې غورځېده لاندې پزمکه به ویسته د دې به پاڼې شکولې د دې تختې به طرفونه ماتېده دا تخته به خیرنېدله نه دا داسې تخته وه المحفوظ چې دا د تمامو نقصاناتو نه د تمامو بیکارو خلکو نه دا په حفاظت کې وه دا الله ساتلې وه داسې غورځولې نه وه داسې یخې نه وه موږ او تاسو چې څنګه قرآن کریم ګدو داسې نه وه منگا او تاسو چې قرآن کریم راپورته کو ګردونه پکې پراته قرآن کریم راپورته کو شکېدلی پاڼې شکېدلی خیرنی زمون طالبان او زمون د دین محبان او تلاوت کوونکي چې تلاوت کوي کله پاڼه اړي ګوته لمدکي پلاو لمدکي کنه بیا یې اړای تلاوت کې کوي د هغه عاشق دی دا کم طرف ته چې پاڼه اړای د دومره پلاړو ککړکړي چې د توري ای کوي هغه بیا وښ کېږي زوی بل قرآن کریم براوړو بس مکوي دا د خدای کتاب دی دا محفوظ دی دا الله پاک ساتلو دی باندې د چا لارې دی باندې ګردونه دی باندې د بیاودسه خلکو لاسونه دی ته د بیکارو خلکو نظر دا بندو دا لوح محفوظ کې پروتو التنم کلام الله ولی دا الله خبري دا علما ناستی دا خالص دا الله خبره وي دا الله خبره بے حرفي دا الله خبره بے صوتي دا الله خبره تعلق د ژبه سره نه تعلق د غوګونو سره نه د خدای د شان سره چې څنګه مناسبه وا د غاګ نیم ساتلو د حروف نیم ساتلو د جهات نیم ساتلو هغه طرف کې زمونږ تاسو عقل او فکر قاصر دی چې د الله خبره بسنګ وي التنم کلام الله رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم کله چې بعثت شو د قران کریم د نزول نمخ کې یو سلو دیارلس کتابونه نازل شویو یو سلو لس صحیفې وي درې کتابونه عام علما یو سلو سلور کتابونه وایي علماء وائی لستحیفی تو موسیٰ علیہ السلام هم نازلے وی اللہ ورطا یو کتاب هم ورکڑے و تورات لستحیفیم ورکڑے وی لکہ قرآن کریم کے ذکر دے ان هذا لفی الصحف الاولا صحف ابراہیم و موسیٰ دیلان دے امام الوسی رحمہ اللہ فرمائی کہ لستحیفی موسیٰ علیہ السلام تا اللہ ورکڑے وی کروح المانی مو پیدا نکو دا طالبانو وڑو کے کتاب شمچ او گو رئی اغی پا حاشیہ بانم دی غرض میں دا یو سلو دیرلس کتابونا نازلو خو خلقو قدر نکو اغی کے گتی وحلی اغی کے تحریفو کو صحیح نسخن پیدا کیگی کلچ دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم بعثتو شو دی اللہ پاک دا قرآن کریم نزول کر ہر رمضان کی جبریل علیہ السلام با یو کرت راتو رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تبے طول قرآن کریم تلاوت کو
ویشتم د رمضان باندې د لوح محفوظ نه دا قرآن کریم را نقل شو اسمان د دنیا ته. دلته یو کوټه وا دا محفوظ وا دا بند وا دی باندې چې کومه ملائکه چوکیداران وي دا ډېر محترم او با عزت وي دې ته البیت العزت وای. زمونږ ملګری بیت العزت عبارت وای غلط وای. بیت العزت مرکب اضافی دے دا مرکب توصیفی دے. البیت العزت اگا اللوح المحفوظ دوارا مرکب توصیفی دی. بیت العزت عبارت مو آئے البیت العزت وایا دا سی کوٹاوا چه دا عزت نا ڈکاوا. اللہ دا اسمان پا بل طرف کے خپل کتاب کے نخو بلکہ یو خیستا کوٹے ورطا تیار کرے وا دا مخ کے نا چه دا کتاب بزنازلوم دا اسمان دا دنیا نا بیا نزول شروع شو. اگی دا پارے یو قدردان پیغمبر منتخب کو چنم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. رسول اللہ مبارک دا عزت خاوند رسول اللہ مبارک بدن محفوظ دا تمام عیبوننا دا اللہ دا نبی پسترگو کی چا عیب نو پیدا کرے پس جب کی چا عیب نو پیدا کرے پس فکر کی چا عیب نو پیدا کرے وگونو کی چا عیب نو پیدا کرے لاسونو کی چا عیب نو پیدا کرے بدن کی چا عیب نو پیدا کرے. کلچ اللہ پاک مبعوث کو لے گئے ورتوی وانذر عشیرتک الاقربین دا غار حران کشتا خپل قوم تا تقریرو کا دا صفا پا غربانی رسول اللہ مبارک دریگی ورتوائی اے زما قوم رب را تویلی دی خپل قبیل اڑا رکا. اے زما قوم زما تاسو کڑیر وقت تیر کڑے دے زدرتا معلوم امتزا صادق ما ورتوی بالکل انا قد جربنا علیک مرارا فما وجدناک الا صادقا امینا. ورتوی خدا اللہ منی اگدا واقعہ دا خپل مقصد تیرا خلا. ابو لہب دا رسول اللہ مبارک مخالفت کئی علماء دا سیرت وائی یو کافر پورتشو رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تا وائی ہر پیغمبر چی قوم ترازی یو معجزہ روڑی تا کم معجزہ منگ تراوڑی دا. رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مرتا فرمائی آیت راغے لقد لبثت فیکم عمرا من قبلی. معجزہ والی غواړی زما دا وجود زما دا زندگی معجزہ دا. زما پا وجود مو عیب پیدا کرے نا زما پا سلویخ کال زندگی بانی مو عیب لگولے نا. دا اللہ پیغمبر دا وجود پا خپلا محفوظ دا تمام عیبونونا انتخابم دا دے پیغمبر کئی کدا غشان تا خبر بل طرف تروانا دا. کمی ملائکے انتخاب چکئی اغیت جبریل وائی تمام ملائکو سردار دا پک سوا وزر اللہ ورکرے دے یو وزر علماء ناستی دمر اگد دے لکا مشرق نا چھ مغرب پورے دا سے اللہ یو عظیم ترین با عزتا با قوتا با وقار ملائکی دا قرآن کریم انتخاب کئی. اور رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تے دا البیت العزتنا دویس کالا نہ میاشتے دویس رضو کے قرآن کریم پورے کئی. علماء چھ درویس کالا وائی دا کسر حذف کئی کدا کسر لحاظ اساتو دویس کالا نہ میاشتے دویس رضی منگتب استادانوے 22 سال 9 مہینے 22 دن دا قرآن کریم دا نزول مدرہ. رسول اللہ مبارک زمانے تا چرا گئے دلتے نمش قرآن ولی کتاب شکل کے نو
چاته به یو صورت یادو، چاته به دو صورت یادو، چاته به درې صورت یادو، صرف د خلکو پسینو کې پروتو تلاوت کېده به دا دویم نوم تعلق د الله د نبی د زمانه سره دی. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د زمانه نه خلقو کی سستی رالا د قرآن کریم حافظان کم سو جہادون راغلا یمامہ کی اویا صحابہ کرام شہیدان شو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سر مشورہ کئی زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ راغواڑی خلاصہ دادا د صحابہ پا اتفاق بانی قرآن کریم کتاب شکل کے کلی کلیش دا د دریم نوم تعلق دا د دور د صحابه سره ده زمون د دور سره ده دی وجنه که څوک درنه پختنه وکي چې د الله په لوح محفوظ کې د قران کریم نوم دا کلام الله رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم زمانہ کې قران الله د صحابه دور کې کتاب الله ده او مسلمانا دا چې د المارین کم قرآن کریم راخلی داو مغا دے داو مغا کتاب دے تور توایا مغا کتاب دے دلیل آیا قرآن کریم خلاص کا اول آیت تے ذالک الکتاب لا ریب فیہ اے منکرہ ذالک الکتاب دا امغا کتاب دے چپا اللہ المحفوظ کی کلام اللہ رسول اللہ مبارک زمانہ کی قرآن اللہ زمان زمانہ کی کتاب اللہ دے لا ریب فی دے کہ ایس شک نشتا کتا شک کرے دے پا منزلی دا آدم کے دے دا قرآن کریم نمون ندرین یو کلام اللہ چه تعلق دا اللہ المحفوظ درم قرآن اللہ تعلق دا حضور دا زمانے سرا درم کتاب اللہ دا صحابونا الہ یومنا پوری دا دی تعلق دا دی سرا لے علماء دیدے کہ دو نکتے وائی یو نکتہ دا کلام اللہ کلام قرآن کتاب دین چھ مکرر حروف حذف کے پاتی کی گی نہ حروف پاتی کی گی یو تا کاف وائی درم تا لام وائی درم تا الف وائی سلورم تا میم وائی پینزم تا قاف وائی شپگم تا را وائی وم تا نون وائی اتم تا تا وائی نہم تا با وائی دا نہ حروف بیا پاتی کی گی دا ہر یو حرف دا قرآن کریم پا کمال دلالت کئی تاسو نسو پختنو کی بچے دے حافظ کا بچے دے قاری کا سفیدہ بدرتاو کی ورتوائے زما بچی کے با نہ کمالات پیدا کی اول حرف معنی دادا کرامت کرامت عزت توائی قرآن کریم دا عزت والا کتاب دے لستن کے بے باعزت عالم بے باعزت حافظ بے باعزت خادم بے باعزت محبت کا ان کے بے باعزت دادا سے کتاب غیرتی کتاب دے دے دی دنیا کے دا عزت پا پایا کے درئی دے دی قبر کے دا عزت پا پایا دے بدا حشر میدان کے دا عزت پا چوکائی ناستے دا جنت کے بعد عزت پا چوکائی بانے ناستے دا عزت والا کتاب عزت منگو تاسو غواړو د دې ټول دنیا خلاصہ د دې ټول مال خلاصہ د دنیا د ټول تعلیم خلاصہ درې خبرې دي چې با عزت شم خوا غندم خو اخرم سمرا ډالر چې راجمه کې د دې دریو صفاتونو نه نوځي چاچه د دنیا مال جمع کړي موږ داغه مخالف نه یو ډیر دیندار خلق با جنتیان وی علامہ ابن قیم جوزی رحمه الله د جنت په موضوع خسته کتاب لیکل نو مې ده حادی الارواح الى بلاد الافراح ځان ته واخلې
پاغه کې وای فقیر با د مالدارنا 1500 کال مخکي جنت تزي خدا د مالدارا د پاره عیب نه ده نه د فقیر د پاره منقبت ته ولی مالدار زکات ورکړي هغه ثوابونه الله ورکړي جمعه ته جوړ کړي دا هغه ثوابونه الله ورکړي مدرسې سره امداد کړي دا هغه ثوابونه الله ورکړي حج کړي ده دا هغه مسله پاتې ده صدقات ورکړي دا هغه مسله پاتې ده مجاهدین سره امداد کړي دا هغه مسله پاتې ده کم عبادت او تعلق چې د مال سره ده هغه پروګرام پاتې ده فقیر کې خدا نشته مرض میں دا ده چې د دنیا خلاصہ درې خبرې دي خدای د عزت ژوند راکې چې خوا غوندم کالی می د ټولو نه علای خو خورم خوراک می د ټولو نه علای زما ملګری ته الله ډالر ورکړه زما ملګری ته الله پاک پیسې ورکړي خو عزت ورنکو کمال خو ضیف راحل دی خکالی وانه غست مخفه کېږي پسر خولۍ نخ کاری اوګه صادر نخ کاری پسر پټکې نخ کاری کالی تنگ دی ټول بدن پکې ښکاری یا لند دی پرتګي لند دی کالی لند دی وای دا سټایل دی خېوام نه غستلا خېم اون خړلا ځکه د دنیا مریضي ورته متوجي دي د قران کریم عالمان د قران کریم حافظان عزت تاسو تخکاری کالی تاسو تخکاری خوراک تاسو تخکاری الله مو آباد ساتا زمونږ علماء قسم دې خپل رزق ختم نکو مونږ چې تلاش ور وخم دې خرابای یو وی مولانا صاحب دا اخرى بل وی مولانا صاحب دا اخرى بل وی مولانا صاحب دا اخرى مولانا صاحب بد چا د کور خوراک کوي ځکه ارشه ډیر دی دا وجه صدا خو خوراک دا د علم سره قران سره تعلق لري خجامت تعلق د قران سره لري خ عزت تعلق د قران کریم سره لري تر دې پورې چې غلدم نه نیسی ما یو ملګری ویش پیر روانو او غله ولاړو یو موټر تعالی شکاو خلکو نه روپۍ اغسته او خلکو نه موبایل اغسته زما نمبر پر راغی موټر سایکل باندې راغ غله یو بل توای فکر کا قاری صاحب دی قاری صاحب نا موبایل وانلے قاری صاحب نا پہ روپئی وانلے آثار بدرتاو کی اللہ بدا سر قیامت کی گوری اسنا شیر آمخ کی نش دا قرآن کریم دا حافظان و دا علماء قدر گو رغلم کئی پوچی پنج پیرے غلے یہ بے نکئی اس کے قاری صاحب وی چمانے روپئی اغسطی او ابی غلے اگا پنج پیرے اگا خو اللہ نمانی ما تریز خدای نمانم ریز اللہ منم وی خدای نمانم ما ورطوی چی گور خدای خدا اللہ ترجمه ده چی خدای نمانی خو اللہ نمانی دا چوئی زه الله منم او خدای نه منم دا صرف تاسو د پاره وای چې تاسو په کافر فتوا نه لګوي نور نه الله منی او نه خدای منی ګوره دا چل ول دی یو غل کوابی وی یو غل ک پنځ پیری وی دا قاری صاحب نه موبایل او روپۍ اخلي ولی د قاری صاحب نه ایمان تختین او موبایل ورته څه شي قاری خدا غلی شي رونو اول حرف کاف دے کاف مانا کرامت یجعلو صاحبها صاحب ذا کرامت دی قرآن کریم کمال دادے خپل محب و دوست دا عزت والا گرزی دویم حرف دے لام یجعلو صاحبها ذا لطافت منگو تاسو وایو پلار وای بچی ته چې خبر او کم جواب راو ګرځي ورته وایم اوبر اوړه وی خپل کار کوا ورته ویم دکان تلاشا وی خپل کار کوا مولانا صاحب یو تعویذ راته وکا چې دا بچی می الله نه زه تعویذ مخالف نیم خود تعویذګرو مخالف هم ګوره تعویذګر دوکي کوي خلکو سره
مسلمانانو نه روپۍ اخلي. یو ښځه ما ته راغله وی بچی مې کور کې ناست دی کاروبار ته نه وځي مولوي صاحب یو تعویز راته وکړه. ما ورته وی مورې چا پې تعویز نه دی کړی که زه ټول قرآن کریم ستا د بچي په سر کېدم خدای کې کار ته وباسې. دا نن سبا خلک لټان شو لوپران شو او برکت د موبایل دی. ګوره موبایل نه پرېږدي وای دا 1500 روپۍ والا ما چې کاروبار دې خراب دی چې 1500 روپۍ در نه زه والم خو کار دې نورم خراب شو. دا 1500 روپۍ مواخله او تعویز کار نه دی. زوی ته به دې نصیحت وکم هغه ښځه زمونږ د کور نه ووته او خیره یې کولې چې الله دې داسې داسې کا تعویز دې ونه کا. نو غرض مې دا دی تعویزګرو زه مخالف یم ځکه دوکې کوي مسلمانانو نه بې ځایه روپۍ اخلي خو تعویز مخالف نه یم تعویز خو شته. غرض مې دا دی دا تعویز پې مه کوه قرآن کریم ته کېنوه مدرسې ته راوله. د قرآن کریم دویم کمال دا دی ستا دا بچې خوش اخلاقه ګرځئ دا نرم ګرځئ دا بس تا خبرې ته غوږ دی دا بس تا خبرې ته غوږ دی. دریم نمبر حرف الف دی یجعل صاحبها ذا ادب. د قرآن کریم کمال دا دی چې د قرآن کریم حافظ د قرآن کریم عالم دا الله پاک د قرآن د برکته ادبناک ګرځي. ادب خو پیژنئ تهذیب الحرکات والسکنات د جامع په حاشیه دی د سترګې به دا په کنټرولي د ژبه په کنټرولي د لاسونو او پښې په کنټرولي دی به غلط لیدل نه کوي غلطه وینا به نه کوي غلط اورېدل به نه کوي غلط لاسونو د پښو حرکت به نه دا ټول بدن چې کنټرولي دا د قرآن کریم برکت دی دا د دې نسخه ده. څلورم نمبر حرف میم دی. مونږ تاسو ټول وایو چې صاحب داسې نسخه وښایه چې په خلکو ګران شو. ما ته یو سړی راغلی و ټوک عمر سړی و ما ته یو نسخه راته وښایه چې کم مجلس ته ځم خلک را پورې خاندي خلک را سره محبت نه کوي خلک را سره مینه نه کوي. ما ورته تا به څه چل کړی که وی یو چل مې کړی وی زه به هره ورځ کرکټیانو ته تلم وی مور راته وی مزه یو ورځ مور می تنور اچي راتوي بچیا بیا سار شو بیا بروانه ورمنډه میکړه او مور می تنور کې واچول سره ټیټو او پخې پورته شوي خلکو را منډه کړو مور می د تنور نه راويسته او ټول ویختې سوځېدلو رنګ بدلو راتوي بچیا زه دې د خلکو د خندا کړم الله دې د خلکو د خندا کړ. زمونږ ځوانان د مور او پلار قدر نه کوي او ځوانانو مور او پلار بیا نه پیدا کیږي. یو بادشاہ اعلان کړو د یوې ښځې 3 نفر اعدام کول یو د ښځې میړو بلې د ښځې ورورو او بلې بچیو. ښځې ورته ډېره زاري وکړه ویلې نه بادشاہ خلک را جمع کړه په یو غټه ډاګه کې چې فلانی 3 نفر به اعدام کو د سکار کړي چې د اعدام دی خلک ورته راغله خزه ورته راغله ازبرای خدا کور کې دا 3 نفر لرم اس ورته مو آیا ورته وی نه معاف کو خو چې خلک ورته ډېر زاره وکړو سړی بادشاہ زړه نرم شو ورته وی او خزي یو سړی درته معاف کوم ستا خو خدا ورور در تپریدم کمیړه در تپریدم کبچې در تپریدم ورته وی 3 واړه پریدا وی 3 واړه نه پریګدم وی یو راته وایا وی چې خامخا وای نو دا ورور راته پریدا ورور راته پریدا خلکو یې عجبه ده بادشاہ ورته یو خزای خزي میړه خزه تډیر ګرانی بچي ورته ګرانی ورور خو لري ورته وی بادشاہ سے قمقل نه ما کدا میړه او زوی دې راته اعدام کړو او ورور دې راته پریخو زببل میړه وکم میړه بم پیدا شي
کال پس با الله بچیم راکی بچیم راغه میړم راغه خو کورور دې راته ملک نو دا زما د مور او پلار میوه او ثمره ده مور او پلار بیا نشم پیدا کولی بادشاہ چې د دې عقل ته وکته ورته وی درې واړه مې درته معاف کړه معززو د مور او پلار قدر او احترام کوي د مور او پلار عزت کوي غرض مې دا ده مونږ او تاسو وایو چې بچې مو د محبت والا شي د مینې والا شي سلورم حرف میم دے دا قرآن کریم کمال دا دے یجعل صاحبها ذا محبت دا قرآن کریم خپل محب و خپل خادم دا دا محبت مرکز گرزئی قرآن کریم حافظ شوے دا قرآن کریم تلاوت کون کے شوے دا قرآن کریم عالم شوے پا خلق بگران شوے او خلق بپتا گران شوے دا طالبان علماء سمر پتا سو ګران دي دا چې باندې اوزي هر سړی به مچی کوي ورته وایي به بچیا الله دې په مور او پلار رحمت نازل کا چې ستا غوندې بچي الله پاک ورکړی دی الله دې زمونږ او ستاسو ټول بچي د قرآن کریم عالمان او حافظان کی دا بچے دا محبت مرکز گرزئی دا سر با خلق مینه کئی دے با پلار سر محبت کئی دے با مور سر محبت کئی دا با کاکا و ماما سر محبت کئی دا با همسایه سر محبت کئی دا دا قرآن کریم کمال دے چی خپل خادم و محب دا محبت والا گرزئی تردی پوری چی دے با پا اللہ گران شی و اللہ با پا دا گران شی پینزم حرف قاف قام منا قربت منگا او تاسو دا اللہ نه لریو اللہ دې راته نزدېکت نصیب کی دکاندار کاکا وی دکان خوان نشتا ولی دکانداری کې ځان دا اللہ نه لری کړي کله به صوفي صاحب راشي چې دوکې کم سودا په ګران خرڅ کم دیقان وی فصل سم نکیږي دیقانه کې مود ځان دا اللہ نه لری کړي دي موټروان وای کار نکېږي برکت نشتا موټروانه کې ځان د الله نه لری کړی دی هر کسبګر او تجار وای خفه دی کاروبارونه بیکار دي ولی ځکه چې د الله سره متعلق ختم کړی دی الله نه مزان لري کړی دی الله سره چې نږدې شي دا ټول دنیا د الله ده اخرت د الله ده جنت د الله ده الله سره د نزدېکت واحده نسخه قرآن کریم ده قرآن کریم بچی تورکا قرآن کریم پخپل تلاوت کوا اس نظرزی مچے کا او پسر کے دا پستر گوئے کے دا زڑکی بدی او رنا پیداش دا قرآن کریم دا برکتا لری خلق اللہ سر نزدیکی اللہ سر نزدیکی شپگم نمبر حرف را دا را مانا رحمت والا یو سړی وای دا الله د رحمت قابل دی او ګرځېږم د الله د مینې قابل دی او ګرځېږم زما په بچی او زما په کور دی رحمتونه نازل شي دا قرآن کریم عظیمه نسخه ده که د دې تلاوت مو وکړو دې سره محبت وکړو که نشئ کولی د قرآن کریم حافظان او علماو سره مینه کوه الله به دې په کورونو باندې رحمت نازلوي دا رحمت دا نازل دلو واحد سبب چه دے اگا قرآن کریم دے اتم نمبر وم نمبر اگا نون دے نون سمانا نون مانا نورن رانا دا قرآن کریم کمال دادے دا قرآن کریم عاشق و محب دا قرآن کریم خادم دتا اللہ پاک مخی ٹول رنا کئی کبیا لوٹا راخلی سرکی گی با کہ دکانداری کے چلی گی با تجارت کے چلی گی با دیقانی کے زبردست فصل بھائی ککور کے گوری زبردست خوشحالی بھائی تا تبا تیارا مخیتا نرازی طول برانا رنائی قبر کے برنائی حشر کے برنائی قرآن کریم کے اللہ فرمائی کل مومنان دا پولیس رات دا پاس تیرے گی یسعا نورهم بین ایدیہم رنا بیددی مخیتا روانے کنی پولیس رات تیارا دے خود قرآن کریم رنا دا سے دا کیا بستان مخ کی روانی اولار بدر تخت ہے
اتم نمبر حرف تا دا. منگو تاسو گناہگاران یو. گناہگار اللہ تا گران دے خو بشرط شے چه دے دا گناہ نا توبو کیو پخیمان کیو کی. منگو تاسو گناہ کو بریتم تاوو خکو چې دا کار کو د سره مزړه کې رحم نشتا د سره مزړه کې نرمي نشتا. زما یو ملګری کورونا نیولیو د کورونا نه مخکې ښه نه ګرځېدو چې کله کورونا ونیو ډاکټر ته ورغی هغه ورته وی کورونا دی دا زه اعتکاف ته ناست وم چې راغی ما ته وی باس نور الله سره روغه کوم. ما وی ولی وی پریگدا میں کورونا خود نه دا وی کورونا میں دا گیرا پریگدم پردی مالون ورکوم ما سره حساب وکا حساب میں وسرو کډیر روپۍ د خلکو ور سره وی ویل دا ټول روپۍ ورکوم کم خلک چې مړه دي سو ور سره وکم ما وی دا کار وکا کم خلک چې ژوند دي سو ور سره وکم ما ورته وی دا کار وکا. اوس یو عمل راته خایا په دې حرام باندې الله را نه خفله چې زه الله خوشاله اورتی جماعت جوړ کا مدرسه جوړ کا چې صدقه جاریه دی. روزه ته رسوا بیا چې لاړ کورونا سیوا راټه ګیره پرې خوا بیا نه ای تلاړ رو رو کمولا دې په کار شروع ک ابل اورز ملي دا لګ لګ پاتې و نور ختمه ایدا سمکوا الله سره چلونه ملونه مکوا. یو زه د نیانو نډیر خپایم خپنه سي نیانو کې مډیر ملګریم دي خو خپایم ته ما به خلکو ته وی ولې دې ګیره کم کړه وای نه یې راته کم کړه نه یې درته څنګه کم کړه ویل والله چې مورتي مکوا ما نه منله ما نه تا کې چل دې نو یو نه یې تورغلم یو ملګری مې وسره هغه وی زه دلته دا بریتونه سموم چیرته می بوتلو چې ورغلم د نه ای تناسه مې و نه ای کاکا د ګیره کم نه کی ګوره دا زما ملګری دی ګیره مې به پرې خېدا وی نه کمم کرپ دلته به دې پراک نیس ما ورته مکموا وی نه کمم ټاک دلته به ته ټاک نیس ما ورته زه مکموا ته بیا دا چل کې بیا به ته ګیره او ته سم کم کړ. مې هغه سړی ته ودا ولی ودا د روپیو د پاره که یواز سرکل کی داغی جدا روپئی دی که بریتون و سرکم کی جدا روپئی دی چی گیر و سرکم کی بے جدا روپئی دا کمی دید پارا چی ما خوستا گیرم سما کرا نیانو دا چلو نکی گورا دا دی سڑی نبا مخ کی تا جہنم تروانے د 10 روپیو د پارا د 20 روپیو د پارا د مسلمان ګیره مکموا بلکې نصیحت ورتاو کا چوخ است ګیره دیدا دا مکموا مام جهنمی کې ځانم جهنمی کې غرض میدان دې چاغه وسرورو بیا ورانی طرف روان دي. توبه نو باسو مونږ او تاسو چې سخت را باندې راشي بیا توبه وباسو. دا علما ناستی چې کله سړی علامات د مرګ ویني بیا توبه نه قبليږي. ګوره موٹر کے ناستی او موٹر جنگی کی توے یا اللہ توبہ دا اللہ نہ قبلی. اس دا توبے توفیق گناہگار سڑے اللہ تا گران دے کہ توبہ کی دا گنانا اللہ تا اجاڑی دا توبے توفیق اللہ ارچاتا نور کئی. دا قرآن کریم دا دی کمال دارے چسوک دا دی تلاوت کئی دی سر محبت کئی دی سر مین کئی فوراً اللہ زڑک انقلاب راولی گناہ ورطا ناخوخ اللہ کار کئی او د توبه توفیق الله ورکي. نهم نمبر حرف بادا با معنا برکت. برکت څه معنا ده؟ د برکت ډېری معنی دي. یو معنی دا د چې روپۍ د کمی او سودا په ډېر وشي عمل دے کمی اللہ ثواب ډیر درکی عمر دے کمی کمالات ډیر حاصل کے بچی دے کمی خوشحالی دی پکے ډیرئی مال دے کمی خوشحالی دے ډیرئی دیتا برکت وائی منگوائیو دسی او نسخه پکار دا چې بچی می اللہ دسترگو یخوال او گرزئی مال میں دخپل حیات حفاظت دا پارا سبب گرزیگی زمکا زما دا رزق سبب گرزیگی تجارت زما دا رزق سبب گرزیگی دیکھ اللہ
برکت پیدا کی دا د دې کتاب کمال دی دې سره محبت وکا دې سره مینا وکا الله پاک به دې ژوند کې برکت واچي ژوند کې دکان داخل دی دیقانی دی داخله ده تجارت دی داخل دی بچی دی داخل دی د کور خوشحالی دی داخله ده ځواني دی داخله ده صحت دی داخل دی هر قسمه مشکلات چې دي هغه ټول به الله درنه لري کی کم شیونه چې دي خوخ دي الله به درکي دویمه نکته وایم لنډه اول نوم دې کلام الله کلام سمانا دویم نوم دې قرآن قرآن سمانا دریم نوم دې کتاب سمانا کلام علماء ناستی دا د کلمون نه مشتق دی لغتن کلم زخم توای کلام قرآن کریم ته کلام ولی وای ځکه قرآن کریم د خپلو عاشقانو د خپلو محبانو زړونه زخمی کوي او پاغې کې اثر کوي ډېر خلک د الله د کتاب خبرې واوري خو په غوږ یې مونه لګي سی په غوږ ولګېږي چې وځي څه خلک داسې دي چې زړه یې دردمند کي قرآن کریم کې الله فرمایي زما نیکان بندگانو صفت دا دی چې کله قرآن کریم آیاتونه لوستلی کېږي د دوی زړونه وډار شي او ویښتۍ په بدن باندې ودرېږي د قرآن کریم کمال دا دی عاشقان او محبانی چې کله واوري د دوی زړونه زخمی کوي او د سترګو نه اوښکې رواني د زړه نه اوښکې رواني زړه یې دردمن کوي او دوی باندې اثر کوي قرآن سمانا قرآن مانا لستل یو مانا دا لستل رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کے بلستل کے دو منگو تاست حکم داوے قرآن کریم چی در آواغست و کور کے دے خو دے مقصد دا قرآن کریم حق بیادا نکو دا قرآن کریم تلاوت بکے او لستل بکے دا قرآن کریم حق دے کل کل منگو تاستو لرو آدکو پا ڈولے کی ورسر قرآن کریم کیدو بیا چی کل ڈولے ارس دا قرآن کریم بیا د پلار کرولیگو دا قرآن کریم حق نه ده دا قرآن کریم حق لستل دی لور ته قرآن کریم ورکا ورتوای بچیا هر سار به د قرآن کریم تلاوت کې دیمه معنا د قرآن د قرن نه ده قرن معنا یو ځایواله دا سه تلاوت او چې الله سره دی یو ځای دا سه تلاوت وکا چې الله سره دی یو ځای کی ستا زړه د الله سره وصل شي بدن دې د الله سره وصل شي کتاب سمانا کتاب مانا جمعواله عرب وی کتب الماء فی جب اے جمع الماء فی جب کتاب مانا جمعواله قرآن کریم تا کتاب ولوائی دی کی کلمات و حروف و آیاتون و سورتون جمع دی قرآن کریم تا کتاب ولوائی ذکر چی پا دی که دا انسان دا دنیا و دا آخرت دا مشکلات و حل پرو ترطول پا کی جمع دی قرآن کریم تا کتاب ولوائی دا یوصل و دیرلس و کتابونو کمالات طول پا قرآن کریم کے پراتری قرآن کریم تا کتاب ولوائی دا خپل عاشق و محب دا تمام و صفات و حمیدو جامع گرزی و دا صفات و زمیمون ساتی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین جزاک اللہ دا محترم شیخ صاحب دا علمانا اور